په صحیح طریقه باندې د عربی الف با تا، الف با تا س، جیم ح خ دال ذال را زای سین شین صاد ضاد ط ظ عین غین ف قاف كاف لام ميم نون ها واو يا دي د پاسه چې ووي هغه ته همزه على الواو او د يا د پاسه چې هغه ته همزه على الياء او يا چې نور ته ټکی هیڅ هم نه هغه ته الف مقصوره وي الف مقصور يعني لند الف